هر چا په غام کې په هوډه کې مولي دین کړه ده انا تاسو ته د الله تعالی هیڅ ځان دین کې چې مو ته تاسو بشنګی نه کړی و نو مو خو هیڅ چې زه د خپل غلط مو سره ټول نشم تلای خو څوک کله چې نصیب وي څوک سره ورشي هلته څوک نه وي نو مو خو هیڅ مو تاسو ته باندې اسی دوګې درنګ وکړه یا مهربان او خو سره مو اړ کو سونو ته چې چا مو شو مو نشته د زمو مشرین د غنیمه بروب ده نذیره مته ده نن زه دایم چې کنه یغي بچی دو پټی ده تاسو ته مو دا غاډی کړه ده او د نور کو سون مو دې ته لري وو خپل کلو سپیدو دی یورون می دي نو اسی ګېدرې دی چې وشي کنه او کناته می زیام چې کاو می دوه کی سلامات می غنه بعد به دوه شروع کیږي بچو سوبي یای دوه ښه اول وو دوه کو سلام مو پر ټولو تای مو سلام وعلیکم السلام به هغه مرزګونو دې پر دوه کو چې کوم سره نن نشته ده بندر دی که خزی دی الله دې وبخي امين الله نه جنو پر پر دوه امين او به تاسو ډیره مېربونی چې تاسو په دې وخت کې شوی الله دې موږ اتحاد او اتفاق وسو امين او به هغه غنه بعد موږ څنګه چې شندرو یو د بندو باسته هغه ته زه عمر کی ورکم یا په پمنته عمر کی ورکم او ټولې طرف نه زه ته عمر کی ورکم او دا او که یا الله یا رحمان یا رحیم یا کریم پروردگار عالم یا خیو یا کریم یا ذل جلال و جلال خدایا چې په کوم نیت باندې رشید لو دو ګدرین کړه دې الله دې په خپل دربار کې قبول امين الله دې موږ اتحاد او اتفاق وساتي امين الله دې دو وطن کامیاب کی امين الله دې په خیر سره وطن تبوزي امين الله دې بهر ولي امين الله دې موږ ټول په خوشي سره دې ته ټول عمر کې پېښ کو امين موږ ټول طرف نه دې دې عمر کې قبول کړي الله دې په خپل دربار کې قبول کړي امين صلی الله تعالی علی خیر خلقی او نور اشی سیدنا مولانا محمد علیه و صحابه السلام علیکم مشیرون کشیرون نن چکم دین و پروگرام ایدی رشیلو دا زوی ویڈنگ پری ویڈنگ پروگرام دی و پا اسوسییشن که نو طول مشیرون رگر کردی دی خیر سا پا دی اسوسییشن بیلڈنگ که و روٹه پروگرام کرده دی نو بس تاسو ته مې شو خبرې چوپ کړې نو هغه به ته چوپ کړم د پروګرام به ته چوپ کړم نو پروګرام به ووینې مشیران به پکې ووینې او پکې کسان به پکې خبرې وکړي نو امید دی چې آواز او پکچر هم صحیح دي شي او دا ملګري چې کوم اوس جوړ شوي دي نو هغې دپاره دا خبره چې دا رشیلو دا د دوی پری ویډینګ ډینر ده او پروګرام به شټوټ کیږي نو بس کیمرا به ورته پکې رکول کړو نو تاسو به پکې کسان ووینې اسلام علیکم کنه نو مشیرون ټول ملګري شوي دي اسوسییشن بلډینګ ته او دې روټه پروګرام ده دا تر مخه چې ځان په لور شو ها او بو سا هغه نو سم وی خبرې وکړه یا یا السلام علیکم حاجی سی عمر اس خان خبرې کو دا ټول ته دی و دو دی و دو عمر کې کوم ټول پیملتا او پتو سه کابل منځور کې او بوکی دو مو ورونه دی هغه نن په نواس کې موږ ټول ته حاضر مبارک مو شه بیا مو مبارک شه خدای تعالی مو پوښتنه کړي ته پوښتنه خیر خیر مبارک خیر خدای تعالی مو پوښتنه دو و دو پوښتنه کوم یو بکه او ډیر مهرباني شکریا او ډیر مننه خدا پی زابس ورش کب کې دوی دوی خبرو کې امر په خیر کنه شي یاري میسج کړو خو بس اخر کې بيجي مو ها او بس پروګرام روان شو وروته او کیچن کې چې کوم ده نو کیچن کې بندوبست لګی دی او وریجی دی چرګا ده او سویټش ده او ها او دا مسلم ده لګی دی په خدمت کې دا ده خیر دی وسنګ او نو مسلم دا به کمپلین کوي چې نه غاړه کړه خو خیر مسلم دا چې کوم دی مې پروګرام روانو موشته 4 پیزاز د غاسې راو شړې چې تاسو انجوای کړئ نو ډیر مننه دی مسلم دا خپل پیزا لم راک روډ چې کوم دی کې پیزا بار چې کوم دی نو ډیر ډیر مهرباني دی دا ټوپ دی ریکارډینګ باندې ډیر مهرباني دا ته دی بیګا پروګرام باندې کتل ډیر اے 1 مو کړو خو بس پر اوکارې به جوړه ویډیو ارشه او دا اوس چې کوم دی نو رشید بھائی پروګرام روان دی
وجسوكي كوره ورا طول دا وسلام وطول تا مبارک خبسه مسلم دا خبري وكي دكي لګري خدمت من لګري پروگرام روان ده چرګه دا دكي لیدیش چرګي دي جشکه وريجي دي او داود اول سره لګره پاګه کی خدمت کی او مخکي بلور شمه نور کوشن وته پکې و شه منور لخوا لګري ټول لګري په خدمت کی خپل خپل اسسټنټ کی او ترکوری ڈش پتا وہ شیما ترکوری ڈش دیکھ رہے زبردست پرشم دیکھا جی سب لگے دے کی خدمات کی او مخ کی کشون لگے دی فرسٹ سٹنگ چکم دے نو بس ڈنر تا جسنگی کنا او فرسٹ سٹنگ چکم دے نو بس ریڈی شو او میسجو نو بگیو گورو چے میسجو نو بگی چاک چڑی دی رغلی ڈاکٹر عمران رغل دے اور امان زیب اخبل رغل اور محمد زیب دے کزن دوست اور مجید بھائی رغل دے اور خبر کیوں کی السلام علیکم بھائی خیر سے ہوگی پارٹی دا تھینک یو چار وقت اوکے نو پرابلم دیکھیے اخبل بھی دری خبر کیوں او بس پروگرام روان دے ورو ورو او کشن بتا پگی دی طرف نہ چوب کما بشیرون رغلی دی ٹھول او روٹے بندو بس بس رڈی دا اکرولی خان سی کنا او بس فرسٹ سیٹنگ ریڈی شو ملگری خوش کوم دی ان لائن شوی دی ډیر دی وخت کی چې مو سره جوین شوی دی طاهر محمود اصغر حسین حضرت علی شاہ واحد گل ویس خان شیدی خان لکمن زیب خان پشتو جاو خان فرید خان جی خٹک جے عبدالخالق جیدو خان خان کنگ خان ذاکر خان میراج خان رواز خان نیز بسپیز اکبر خان زاہد زمان خان شاکر افضل اور گل بخت واحد گل سلمون کی شیر امین سلمون کی اسلم تانیا مسلم خان خان لندن اور سلطان مقبول ٹروپر جوان زاہد حسین وہاب خان اختر نواز عمر محمد فرحاد خٹک اشفاق زمان طبعی خان فرید خان محمد اعظم نذیر جانی عبد السہیل وسیم اللہ احمد خان شبیر خان جے پی خان یاسر خان خان پرستیج خان سلیم خان ذاکر الدین مدثر شاہ مستر رحیم گل فضل ستار نور الامین صابر خان سلامون کی وعلیکم طبی خان یہ جی میک می ہنگری مستر رحیم گل سلامون کی شیر امین مبارک شاہ ٹولتا افضل محمد حق نواز ارشاد خان اقرار محمد حبیب اللہ اور شیدی رمان یامین خان بلگری ڈیر دی خوب بس نومی میں رخل مرو رو ٹول نومی با خلم چوکی مستبدی پروگرام کے جوین شوی دی اور مانتیس خان اور خان پا المراک گل خان پشتون اقبال خٹک اکبر حسین صابر خان میراج خان ذاکر خان ٹول جوائن شوی ٹول سلامون کی وعلیکم السلام خوب بس پروگرام روان دے اور دیکھیے چکم دین و بس مشیرون فرسٹ سیٹنگ کی کینوس دو انسپیکٹر صاحب رغل دے انسپیکٹر صاحب دوی خیر پروگرام لگے دے ابو سبب ہے روز تو خبر او دی می اپنا اپنا پیزا ڈائریکٹر ہم رغل دے دوی خبر ملکا السلام علیکم ایوری باڈی اپنا پیزا ڈائریکٹر ہم کا دے آ سیکنڈ ڈائریکٹر دے لی سینئر ڈائریکٹر دے تو شو کا دے کنا او بس پروگرام روان دے اور امید دے چھے پکچر آو صحیح در سی اور برکے ٹولی دلا 400 کسان ٹولی برکی رشڑی سو فار کنا کو میں بس رشڑلو دے زوی پری ویڈنگ پروگرام دے خیر سے انشاءاللہ کنا او خیر سر روان دے پروگرام اور ٹولی برکی دے دی اللہ دے پرشول کی تو سٹول دے اللہ دے ٹولی تک آمین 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 بس دائی روٹے پروگرام دے ویڈیو بس گور ٹرے تب گور آخر تب گور دو
اکبر حسین ما او بیګام بل پروگرام کړو امید چې په کتل مو وی پروگرام صحیح وی صحیح وو ریکارډ شو او بس ته مې طرف نه ټول تا سلامونه او به چې کوم دین او سیکنډ راوند کې به لایو پروگرام ولګو او دا د دې کو سونو سره غاو کو سیکرٹری صاحب اسی سے بخیر دو دو خبر بھی کیوں کا وائس پریزیڈنٹ صاحب خیر شاہ جی معروف خان بعد بھی خبر ہو کی دو دو خبر بھی کچھ پروگرام السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم دسمبر کے ان شاء اللہ وطن کو خواہش ہو چاہیے اکثر حالات کی مشتول و قدغه سی خوی خسنات رو که چه هر مو ریار دوست پا دیز دست خوشی رو که بدو همین و بس نوز سنگ اما یا بود اقای یکی چه مای کنفا لیکر سنگی میشه دروی چه خده کلای دواده بده بسی مرکوان بزی و دی دوش بی چول و دی طرف خده تا پی ایدوانس که پی دو غرد خاندان تا پی ایدوانس که دیر دیر بارا جیر امانا پریزیدن سیب وائس پریزیدن سیب حجی سیب دیرشی خبری او که او سیکرٹری صاحب اور سو وی لارڈ ہے اب دوی خبر ہے کہ کیوں السلام علیکم سب چھ دا کہ اگر یہ ویڈیو وی نے اگر تو زرا سلام کما انہوں نے چکن دے رشید بھائی دس بھی یہ وہ پروگرام لگا خاص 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 دے سی وہ اخلا کور کی ویڈیو نے کتا خلق تے ما خبر ہے کتا سو کور بھی نو اگر نے خبر ہے جما او دغه ته وکړی چې ودره خدای په سوسو کوسه نه وروم روزا د اوسې ټول تا مو تر په مو په خپل اسوسییشن سره تر په ټول تا د جې رشید بای په ملتا او عالم بای په ملتا نو واه په دې ټول سره په دې ماشاء الله د مو ته په ټول تا مو د ورښه خیر مبارک او په دې مو خبر د سیکرټری سره خبرې اسوسییشن کار پاک وته کې و شه ما ګوډی کوم راغلی دي او بلډینګ په تپ کې خپل چوک کوم د ګوډه کار پاک ټول شوه دي دا د مو موټر پکې ویلوړ دی نور پکې ویلوړ دی شوتا وټ ډاک د اسوسییشن ګوډی ټول د کې بلډینګ کې خلک کوم راغله دي اونان ش زبردست ریسا بیر دی شړې دی لګنی او لګي او بس دا پروګرام او به په تاسو سیکنډ کلیپ کې سیکنڈ کلپ دا بے چوب کما او دا آخری اگر بتا او شے ما دا ہال کی چکو خلق نوستی ما سے موی طرف نا تو سے ٹولو تا سلامونا آجی سے بم رہا ہے آجی سے بخیر شے جوڑی خیر کنا نو بس دا پروگرامو او دا روان دے پروگرام خیر سا او سات بات دا بے سیکنڈ پارٹ لائف اسلام علیکم